ساتن پانی پیار پنځه دی زر او څلور سو شل کیلو مواد چې هغه مواد چې تاریخ یې تیر سوی دی موږ په ټول د پنځه څلوېښت شپو کې راټول کړي دي. نو غواړو دغه مواد هغه مربوطه ادارو په د نمایندګانو په موجودیت کې دغه مواد ګزک ته انتقال کیږي، هوادر کیږي، تر څو وکولی سو دغه د خپل ښار د تاریخ گذشته مواد او هغه مواد چې تاریخ یې تیر سوی اوسیږي د هغو څخه پاک اوسیږي، تر څو په آینده کې دغه موادو څخه کومه مریضي یا څه شی رامنځته نه سي. انشاءالله چې د تل لپاره به همداسې کار کوو تر څو دغه د زموږ او ستاسې ښار د تاریخ گذشته موادو نه په اساسي ډول پاک اوسیږي او خلکو ته د خدمت جوګه وګرځي. په مقدار 35420 کیلوګرام مواد تاریخ گذشته را شامل مواد غذایی، مواد آرایشی و مواد شوینده می باشه از نوعی 22 گانه شهر کابل جمع آوری کرده بودیم و این مواد امروز با حضور داشت نماینده ادارات زیره مواد از اینجا بارگیری می شه ریاست تنظیف و به گزک هدر می شه. پرابتو کلپ کار دی چختا تیش من پانتیشو